سلامونه دوستانو د خپل همزولو ملګرو په بندار کې یو وړه شانتي مشایره لرو مونږ سره اوسېږه یو شعر د چې زه او یار می صدقه محمده مور او پلار می صدقه محمده دا خبری شاعری او کتابونه ټول افکار می صدقه محمده مننه ډیر زیاته مهرباني د خپل ګران او خوږ او زړه ته نږدې ورور رفیع الله جان څخه هیله کومه چې یو څو شعرونه ستاسو په حضور کې وړاندې کړي رفیع الله جان مننه سر فضل صاحب زبه او دوه شعرونه ډالۍ کوم ورته وایي ازغو پس خبرې او په ګل پس خبرې ازغو پس خبرې او په ګل پس خبرې د ځینو خلکو کار وي په یو بل پس خبرې دلته خبره د بدنام سړی په حق کې کیږي دلته خبره د بدنام سړی په حق کې کیږي دلته اکثر خلک پر روح سړی الزام لګوي او دا زما پر ځان روته ډالې وي زه دا سینې ما چې هیر بد کړم زه دا سینې ما چې هیر بد کړم کمر کې راغې بیا نو خو وختونه او دا تاسو ته ډالې وي سر بدل صاحب رقیبان به ورته ټول لرګي لرګي کړم رقیبان به ورته ټول لرګي لرګي کړم کمې خکل جانان اول شیخ نیدا مننه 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 ماشاءالله رفیع جان هر یو حرف مدرون قافیه او وزن لرونکي شعرونه مو ویلې ماشاءالله خصوصا هغه کوم چې زمونږ ګران رور مسافر رور فرید جان ته مو ډالۍ کړه ډېره زیاته مننه خوشحاله او آباده اوسېږه اوس به د خپل ګران او درون رور عمر جان څخه هیله وکم تر څو یو څو شعرونه تاسو په حضور کې وړاندې کړي ډېره زیاته مننه فضل صاحب زه به درته یو لنډ شعر په دې درنه ساسو په درنه چوپړ کې حاضر کوم وای خیر که ظاهر باندې رنگ نه لرو بدرنګ ښکارو خیر که ظاهر باندې رنگ نه لرو بدرنګ ښکارو په زړه صادق یو لمر نه مو هم سپین دي زړونه ډېر زیات مننه فضل صاحب ماشاءالله ستاسو الفاظ ډیر زیات ښایسته او خصوصا په نن سبا معاشره کې دغسې انسانان ډیر زیات کم دي ډیره زیاته مننه خوشحاله او آباده اوسېږي اوس به د خپل قدرمن او ګران رور صمد جان څخه هیله کومه تر څو یو څو شاعري الفاظ ستاسو په حضور کې وړاندې کړي فضل صاحب زبر ته یو دوه کرښې شعر ډالۍ کړم چې وایي د ارمان په تمه تلمه د ارمان په تمه تمه فضل صاحب وای د ارمان په تمه تلمه د ارمان په تمه تمه یو ارمان می پوره نشو ارمانونو ارمانی کړم حد مو کو ډیر زبردست خو باور وکړه چې ډیر زیات درد او غم په دې کې پروت و مننه کوم ډیر زیاته مهرباني قدرمن رور نصیب الله جان څخه هیله کومه تر څو یو څو درانده ښایسته کلمات د شاعري په طرز کې تاسو سره شریک کړي ډیر ته مننه کوم ستاسو ټولو نه یو وړوکی شان دی باید ده تاسو ته وړاندې کوم چې کیسه وړه نه د سایل او بس لنډه دا ده کیسه وړه نه د سایل او بس لنډه دا ده او یو غریب نیولی سویلی مې د مرموش وطن اوس به د خپل ګران وړوکي ورور انور جان څخه هیله وکم تر څو یو څو تاسو ته وړاندې کړي مننه کوم د پزرو ستاسو څخه چې موږ ته وخت راکوو تاسو سره به دې شعر ډالۍ کوم وایي ما به ډیر یاران په نیم مدار کې پرېږدي ما بډیر یاران پنی مدار کې پری دی ز بډیر یاران تر مرګ یادو ما ډیر زبردست ډیر خپل شعر خصوصا د دوستۍ په مقابل کې ماشاءالله ډیر زیات خپل شاعری وا اوس به د اکرم جان څخه هیله وکم تر څو د دوه خوخه ده کچیر خپل شاعری د ترنم په لحاظ کې یا شاعری په لحاظ کې تاسو سره شریکوي نو ډیر بخښه وسیږي اکرم جان ډیر مننه پزنه چې موږ تم قیمتي وخت راکو الله پاک ټول به خوشاله کا یو شیر د وای خار می خوخ نه دی وړو پکې ورکیږي خار می خوخ نه دی وړو پکې ورکیږي کلیوال لکړاند پکې ورکیږي او دا خوګه دوستان دی خدای مالدار نه کا دا خوګه دوستان دی خدای مالدار نه کا چې مالدار شي خوګه پکې ورکیږي او ګران استرګی دی دوهم افغانستان دی ګران استرګی دی دوهم افغانستان دی چانه ځان او چانه زړه پکې ورکیږي خسته شیر د مفتون صاحب په نامه د قیمته کیږي نو زه دا شعر ویم تاسو چې ما داسې وکړو نو تاسو قیمته کیږي وای دا چربه بنیادم قیمته کیږي دا چربه بنیادم قیمته کیږي ستا په فضل او کرم قیمته کیږي او تور رانجه د تور سترګو لایق نه وي سرپزل صاحب
وای تور رانجه د تور سترګو لایق نه وي دا د تور شپو په نام قیمته کیږي او وخت ښه ډیر تهمتونه راته وکړه وخت ښه ډیر تهمتونه راته وکړه سپین کاغذ په تور قلم قیمته کیږي رب ته دومره قیمتي پیدا کړی چې خوښ شي هم هغه قیمته کیږي او کاشکې زه هم خاوره د هغه چا د خپو وای کاشکې زه هم خاوره د هغه چا د خپو وای چې خاوره په قدم قیمته کیږي ډیره مهرباني الله پاک مونږ سره نن قاری صاحب محترم ډیر ښکلی شاعری مو کړله او خصوصا هغه شاعری چې د زمونږ د ګران پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په شان مبارک دی د ګران رور کاشف جان څخه هیله کوم تر څو یو څو کلمات شاعری ستاسو په حضور کې وړاندې کړلې کاشف جان مننه کوم فضل استاد چې تاسو موږ د خپل قیمتي وخت راکړو ستاسو په اجازه سره موږ بخپل یو شعر وړاندې کوم وای د هجران په سرو لمبو کې د وخت شپې تیرول ګران دي وای د هجران په سرو لمبو کې د وخت شپې تیرول ګران دي اے د جګ غرو وطن ته ته زړه صبرول ګران دي مننه کوم ماشاءالله جزاک الله ډیر زیات خلی شاعری د ټولو ماشاءالله الفاظ او کلمات ډیر زیات خلی او خصوصا د شاعری مننه کوم ستاسو د ټولو څخه چې تر پایمو ویډیو وکټله تر بل ویډیو د لوی الله پامان.